قالوا قدونكو يو بالكور تراغلم دا دا هم سلابو هون كي خلق دي هاي هاي الله دي رحمه كي تشو دادي مشر مشر سنگي خير سلابو آليا سمر نقصانو شو استاسو استرگو لدل حال دي وگوري دا نقصان شوه فرنیچر ټول خراب شوی کټونه خراب شوی بسترې خراب شوی دي دلته یو کچا کمره واغروانه شو دلته برانډه واغروانه شو دلته کیچن واغروان شو چار دیواری ختم شو دغه نقصان څوک راغلی دي چې امر 57 کړی ته کنه یار څوک مله نه راغلی بار نه دا راشن ماشن لګډې ملایوي دي ها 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 ګرانو ګتونکو هاي الله دې رحمو کې دلته هر سپینګری جاړي دلته هر کشر مشر جاړي یار دلته چې راځو دې سره خبرې کین نو غم ځان ته یو درد دی یار سیلاب دې د الله د سیټ راغو عذاب به ورته وایو عذاب خو بس دلته بیا ډېر غریبانان بې ورسه پراته دي چې دا غي چاته تمي چاته سترګي چې زموږ دې ګډ لا براشي څوک زموږ دې کوسي ته به څوک راشي او موږ سره به هیلپ هم راستاولو کی چا چا سره پکار دی وایا یار دا کور چې صدقه و غټول لاړه لو شو مزدوري نشو کولی زه بیمار یم ها ها بل یو یپ سی کیری غشل زره تنحالی پاغه زم غاسی گزارن کیږي ها ها شل زره مانه خو گزارن کیږي بل خرچ خرچ دا کور خرچ پینې کیږي نو سبو سس پکار دیستا زمونږ په سیم دادر سر چاو کو چې دا دیوالی نه وو دا دغه خدا کور دیوالی ختمه ده اوس دا ختمه ده دا وګور دا پردې ټول موږ وړاندې کړی ها ها نو نه زین نشته چې یو غوام دا چاغه پکې تړو هغه نه په خرڅو سین نیم پاغه گزاره صحیح ده تا موبایل نمبر وای خپل 0307 44 973 بیا وای اوس 0307 44 973 ګرانو کتونکو دا د دې مشر نمبر دی د موبایل ار دې مشر سره هم درېږي زګه زما خدا دریم سلورم کور دی او زما کار دا دی زم چې انسانیت باندې کار وکم ور شم هر چاته دا هر چا حق جوړ شم دا هر چا وا جوړ شم لا تا دا هات کورنه والی دی دا اوس یو بل کور ته ورځم هاي هاي ربا ها دې په لټر مې راځه پرځ مې راشه یو ته ما خپل کاروبار او چپسو نو 1,35,000 په چپسو نه مې خراب شي دي خپل کاروبار نه لکه دغه شو ها خپل کاروبار مې کول هغه بس رانه لاړ له سیل اف دغه کولو فرنیچر مې ټول دغه شي او فرج مې دغه شي نور پکې څه نقصان شوی او کمره مې کرک شي دا کمره دې کرک شي ها کمره مې کرک شي دي سیل اف ورځ باندې چرته وي ز سیل اف ورځ باندې لکه ما بچی بارته استي و ز کور کې ما په بیا لکه د شپې یو بجا دا دغه والا راغه لگا اسکو والا بس دې بیا بار کړم ها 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 نقصان سمرو شو نقصان تقریبا د 5,00,000 روپیه خال مو شو زګه سه پل ماره بیا سر مې لګه شو کاروبار نم دغه شو خپل کاروبار خو راکه برا سر لګي خبرونه کی بالکل بس رو خو راکه ته راشه کنه خو راکه اوه یا خو راکه نقصان سمره شوی دی دا پرج مې غورا دا و بول لښخړو کې پروتو اسې مو انځل لاړو سوځېدو ختم شو په 1,00,000 روپۍ ما غشتو او خپل مېن را لاغ شو دا رونو خوندو مې ختمونه بچو مې ختمونه خدوه بیرډونه په دې کور کې ما د ستنې د سوم رشه پاک رب ته پتا چې نه چت کړي ما دې سړی ته ویار سغون کا مې غریبي د بیان شم کولې مال یو کړي بل کړي ډنډو پکې هر سپ پته نه لګي سم دا دیوالونو غره تر دې ځې پورې دا وبل خورکه چې کور ته راغې سیلاب والو کور راغ ورس بیا څنګه تیرې د تا خپل کورو کته په کوم حالت ولی نه بس ته ار را بیره له بیا مې ته وی مون بار کا بیم چې تم ری کا پدې کې کې مون ته وباسا ها دولا س دوخ پی وته په صادر کې دا د وب مې صحیح ده جی بس بار شوم بس بیا ز وی بوتل خپلوان کر به جراغم بس دار سوران اورانی و بس کور کې قیامت ها ار سوران اورانی و بس څه څه په کار دي کور کې بس چې تم رشی جی بس اوس مونږ له هر سره نه خوري ری ټول غریبانان دلته چې کم په گاوند کې دارونه خويندي ټول خپلوان صحیح ده جی لکه ټول غریبانان دي ټاټ کې مار مزدور کار دیاړي مار دي او په غریبای کې مر سکړي دي بس د هیڅ پاتې نو اوس خورکه استا څه په کار دي ست دستا جات دي نو بس اجازه ضرورت دي خورکه کور کې بس اوس زمون دي ته ضرورت دي چې مونږ بیل بیل شي و سامان ته ګورنو زمون هر څه ته ضرورت دي پدې کورنو کې کنه مطلب پیسو ته زیات ضرورت ته ست ضرورت ته چې پیسو ته پیسې خو سم نه بس یو لاش تر سره نور نه پجیب کې موږ سره سره کیږي بخور کې نن تعال بچي راغله دي کاش پلي دل راغله دي تاسو आवाज د پارا صحیح ده ست ضرورت ته ډیر خلک دي ګوري ډیر خويند مين دي ډیر پښتانه دي ګوري
هغه په دې خورا د ستاسو غوندې غریب باندې مین خلک دي څه ته ستا ضرورت دی خور دا راته وایه دا چې بس دا شی و سامان بس چې ځان ته پیر سوا خوراک څخاک شته او بس هغه گزاره کیږي راکې او بل لاغم بس داسې خدای دې وسره خو د پخلی سامان شته او د پخلی سامان مامان بس ګډ ورشه خو راشن شته سامان او راشن هم بس لیک ډیر شته دا څه ته ستا جات پیدا وایه بس دا چې بس روپۍ راکې چې مونږ ځان ته راشه وس برابر ګرانو غتونکو د خوراکې د خلی وینا و چیرې مونږ د سناسه پیسې راکړلې شي چې مونږ به ځان ته سناسه برابر کو کاروبار نه لاړې ته موبایل نمبر وای خپل 0314 99 0353 یو ځل بیا وای موبایل نمبر 0314 99 0353 الله هم خساته الله پاک هم بیا دې عذاب نو ساته ګرانو غتونکو دا یو بل کورو چې دغه چاچا درته نمبر وي دغه نمبر سے تاسو مرستو تاونو کې دا دې بل کور تر روان یم دا هم سیلاب وهونکي خلک دی هاي ربا هاي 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 ربا